डक रोड, द्वाणा तरफ तक गाड़ी चलेगी, कैमरे लगे दली दी, टोल रायक थी, शॉपिंग सेंटर कोलावी दी, मॉलू न कोलाव दी, हालू न कोलाव दी, द रोड पगाड़ा गाड़े वलाड़ दे जुए कुसको वे तवर सर दुकान न मटाई रहा वाखला अगर दुकान दलाल पदक के रड़ा वरस बानी टोल मखलूक़ात पूरी दखल को ममख की धोक आसान नाजी और हज़रत से माने डेजी गई हज़रत से सर चिकम ड्राइवर हो आगे मुनिश्तो और हज़रत से मुनिश्तो गुनाह सिर्फ दागो दाओ जब वो दावास चौथ करे हो चिकम खलक द सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सरा बोगो साथी अगोला सज़ा वर्कड़ेशी कम खलक चे हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तबदे रदे वही अगो त सज़ा मेलावशी दावास दा जुर्म जोड़ शो आया मंग टोल मुसलमानान यू मगर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा कलिमा वेली दा और दा कलिमा मुंगता ज़मन खूब पैगंबर को वलिदा ज़मन खूब पैगंबर को ज़मन सर न दे मिलाव शवे हगा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ तक वलिवा और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ब्यादी उम्मत दा कलिमा को जैसो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाने एतराज़ कई अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाने एतराज़ कई नदा गोया ज़मन पर कलिमे बाने एतराज़ कई दा ज़मन पर कलिमे बाने एतराज़ कई पर कलिमे एतराज़ सुख बर्दाश्त कोले शी ज़मन पैगंबर तो सुख बदी रदी वही मुझ पर कला रखी मुझ पर आवाज़ न चुता जमा प्लार तो सूख कंजली गई ज़माना न बर्दाश्त की जमा रूह सूख कंजी पदी रहती वही ज़माना न बर्दाश्त की जमा पड़ोसी तो सूख पदी रहती वही पना हक़ बानी ज़माना न बर्दाश्त की जमा रकूर दरवाजे मखी तो सूख कापी चगे उबासी ज़माना न बर्दाश्त की यौ सड़े यौ कसो जमंग सहाबा होता जमंग द खुद पैगंबर खो मलगर होता बदे रहती वही और बरड़ा उरस पटक बाजार के पर रोड माने पर स्पीकर माने बदे रदी वही हत्ता के हागा सहाबा जिको अखबल जान द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बार कुर्बान करो नाऊज़ु बिल्लाह अबू तक काफिरान वही और हम बर्दाश्त को मुतक्कशाने हज़रत मौलाना डॉक्टर आदिल खान से नम बर्दाश्त व नशवा अखबला बेइज्जती को बर्दाश्त था तो सहाबा बेइज्जती बर्दाश्त न था अखबला बेइज्जती बर्दाश्त था अखबल प्लार बेइज्जती बर्दाश्त था लेकिन तो सहाबा बेइज्जती बर्दाश्त न था अवोद आवाज़ चलतो और दा तहरीक शोरों को जे आया दा कम खलक चे दा कार गई सहाबा तबदे रदे वही दे खल्क तेरी सज़ा मेलावशी दा खलक दी गिरफ्तार शी बदे खल्क दी पाबंदी वाला गोले शी सीधा परोडुनो बाने परड़ा उरल सहाबा तबदे रदे न वही बदे जुर्म के आगा शहीद शो दागा दा शहादत न बाद दा गैर दा ख्याल ले चे आया मंग दुनिया शहीद को जुदा पकड़ा रखी नहीं दुबा वैरीगी ना इंशाअल्लाह दा शहादतुना बरंग रावड़ी और दयो शहीद न पस पर इंशाअल्लाह सल शहीदान नूर तैयारी और दा सने भी खबर न जमंग दपा जमंग का सिलसिला शाह टूल द शहादतुन डका जमंग काबिरीन जमंग मशरान कम कुर्बानियाँ ने जागो वर कड़ी दी कम शहादतों ने जी अगो त नसीब शवी दी अल्लाह दे दागो बहार रहम करम की अल्लाह ताला दे दागो दरजात नूर बुलंद की हुआ एटोल आमीन और
او کوم خلکو چې دا کوششونه کړي دي سازشونه کړي دي هغه وخت الله تعالی ناکام کړي دي او ان شاء الله دغه خلک به ناکام کیږي دغه خلک به ناکام کیږي او د قیامت پورې به دغه خلک ناکام ګرځي الله تعالی د دې خلکو په مقدر کې خوشالي نه کړي د دې خلکو په مقدر کې راحت او سکون نشتا چې کوم د الله د دین دشمنانی د الله د پیغمبر دشمنانی د پیغمبر د خوبو شاګردانو صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین دشمنانی دې خلکو الله تعالی راحت نه ورکړي زمونږ ټول د خیر سره مسلمانان یو زمونږ دا جذبه پکار ده چې آیا زمونږ ژوند هم د اسلام لپاره قربانېږي موږ دا قرآن وایو دا قرآن نن موږ د صحابو د برکته وایو صحابو دا قرآن موږ ته راورسو که نه اوس به موږ مسلمانان هم نه وو شاته چې زمونږ خپل خاندان وګورو زمونږ نیکونه مسلمانان نه وو زمونږ شاته چې کوم سلسله نسب ده هغه پته نه لګي د اسلام لیکن صحابه مهنت وکړو په هغه خلکو باندې چې هغه په تیارې کې کفر په تیارې کې اسلام رڼا دی راوست نو موږ هم ان شاء الله دا عزم او دا اراده وکړو چې آیا غیر څومره کوشش وکړي هغه زمونږ نه دا قرآن چې کوم قرآن موږ سحر غرمه ماښام وایو دا په هغو باندې ښه نه لګي هغه وایي چې را روان نسل قرآن پرېږدي نو موږ قرآن پرېښودو ته تیار یو قرآن پرېښودو ته موږ په هېڅ صورت کې تیار نه هغه دا کوشش کوي چې را روان نسل د صحابو نوم اخیسته پرېږدي نو موږ د صحابو نوم اخیسته پرېښودی شو هغه دا کوشش کوي چې را روان نسل د پیغمبر نوم اخیستل پرېږدي من پر خودی شو پیغمبر ځکه چې کوم سړي صحابه پر خودو هغه پیغمبر پر خودو او چا چې پیغمبر پر خودو هغه الله تعالی پر خودو چې کوم سړی الله تعالی پر دې براحت بدل میلاو شي دغه سکون میلاو شي په دې دنیا هم تباہ کیږي او ګوري په خپل سترګو هغه مرزونه په الله تعالی لګي چې علاج هم نه علاج هم نه اسپیټالونه هم نه اخلي په دې دنیا مو ته راحت او سکون نه او په آخرت کې خو تباہ او برباد ان شاء الله دا عزم اراده چې زموږ چې کوم اسباب دي باقي کې موږ نور کوشش کوو مخکې ځو خپل شوق نور زیات کو خپل مهنت نور زیات کو او خپل دواګانو کې خپل مشران خپل کابرین خپل استادان یادو تاسو استادان تاسو ته خبر سره کوي کنه چرته یو استاد تاسو ته دا خبره کړل چې بچو کرزلي کوي ویلي دي یا نه ته ویلي چې بچو قرآن د بغیر او د سره اخلي ویلي دي یا یو استاد ویلي چې د دین نه بهر لاړ شي یو بل سرونه ماته وي جګړه کوي وای دا دغه شان زموږ استادانو موږ ته دا شیزونه نه دي دا زموږ استادانو علما د انبیاء وارثین دي او علما چې د کبه پوری بدیز مکای ان شاء الله کفر چرتم نشي غالب کېده اسلام با نور چوت شي کفر په خپل بغض حسد او کینې کې دند ډوب شي ان شاء الله ندا سانحه ډیر علمناک افسوس صد افسوس زمون په حکومت باندې تر اوسه پورې قاتلان گرفتار نشو د دینه مخکې څومره علما زمونږ لاړو قاتلانو پتا ونه لګېده جلد از جلد دا قاتلان گرفتار شي او خدا گرفتار نشي موږ دعا کوو یا الله
دا قاتلان تباہ و برباد کی کم خلق صحابہ ختمی علماء ختمی صحابہ تا بدر دیوئی کم خلق دا دین وارثان ختمی قرآن والا ختمی اللہ دی دقا خلق ختم باخبل اسبابوں کے نور محنت او شوق او ذوق پیدا کروں خصوصاً داخبل استادان و احترام داخبل مشران و احترام داخبل مور و پلار دپار دواگانی چی کلم انفرادی یا اجتماعی چرتم دوا کوئی داخبل مور و پلار داخبل استادان دپار ضرور دوا ہاگا دوا زیادہ قبلیگی چی کم دوا دا غائب دپار وشی کم کس موجود نہ دے داغا دپارا تو دوا ہوگی دا دوا زیادہ قبلی او داغا نم پکی واغستلے شی چی اللہ دا پلان کے سڑے و بخے داغا گناہونا معاف کے داغا درجات بلند حدیث کی راضی چی کلا یو کس دا غائب سڑی دا پارا دوا غواری نا اللہ تعالی یو فرشتہ مقرر کی اب فرشتہ دا دا پا دی دوا بانی آمین وی او د دې سره سره فرشتہ وی یا الله دا کم شی چې دې داغه د پاره غواړي دا غایب د پاره دا کم شی دې غواړي یا الله دا دلم ورکی نو گویا موږ به یو بل ته دواګانې کوو خپل استادانو ته به دواګانې کوو خپل مور او پلار ته به دواګانې کوو او فرشتې به موږ ته دواګانې فرشتې به فرشتې ګناهونو نه پاک مخلوق ته د ګناهونو نه دا هو دوا فوراً قبلی